Bismillahirrahmanirrahim. Bunu soruyor ki tanış marise olmak istiyorsa tanış para var mı olmak da bu. Tanış çıkan bir de ya plastikler bir tane bakteri ortaya çıkıyor. Ya gram pozitif sulfamin anaerobik bakteriye ra. Çünkü dedi de şıkan çıkan bir de bakteri dedi de gram stek bakteriye hamu ikili. Lakin dol bir de lakin başante. Sonra bir de kondil dedi bakteriye. Dacă ne de oxigen pe numărul judecat că anaerobic bacteria la ce pun brut că da da de rezervoar ce cum de apahau că vi la bacteria au da la zahm de la arena spol tăcăsor că daxili că au antisă că toxin tori de ce da va toxin ce că de maris vrut de zi au asabi sistem ce cum de aga تاسیم لنده راوڑی او موٹر سیسٹم کے پرک راوڑی چپا عدالات کسی کی مسل کنٹرکشنی پیدا کی گی دی رجیت کنٹرکشن پیدا کی گی نتاہ کنٹرکشن اچکا میری باعث دا معشوم دا شخواری پی گی زی مریض کی مواز کو سائی نمیلو دلیف پر انکیبیشن پیریٹ چکم دیتا دا چرا بیکٹیریا اور دا داخل شی د دریونه تر سوار له سره د پولیډری انکیوبیشن پیریډ دی چې هغه کې هغه ځایم همسته کې په دوه ورځو کې نو دې مریضانو کې لومړی چې کوم دی نو ته الله قبضه پیدا کیږي کرسمس ورته هم ورته کیږي نو دا مریض چې کوم دی زمونږ الله قبضه دی نور له صحیح نه شي خلاصه ولا او بل چې کوم دی د مریضانو ته اپسکیټونس پوسټر ورته ویل کېږي چې په دې اپسکیټونس پوسټر کې مریض ته د غاړې شخوالی د ملا شخوالی دا ورته پیدا کېږي ګوره دا لکه سما شکل خېټې پورته راویستلې ده دې ته اپسکیټونس پوسټر ورته ویل کېږي یو بل هغه چې کوم دی چې ریسس سابینټس ورته ویل کېږي چې دا په مریضانو کې پیدا کېږي رسی سر بینا کسی داسی وی چه مریض کنون داسی که داخل داسی خون رو بدا بور نظر خون دا غسی که نده تا رسی سر بینا کسی وقت ویلکی چه دا را دیر دا دری سین هم قدو که دیر معمولا سینون دی هم دارنگ مریض چکن دی نا راما وی ورسرا تبا وی ورسرا زندر لری ورسرا نو دا مریض کی رغا سینو ندی زی مریضان تا چکم دے مون وردا واکسین وردا ورکو تی ایدی تیتانس امائنو بلگولین وردا ورکو چی دا یونین سلوینیت اپر پیجیم وردا سالو دو تے ورکو وردا دران هم دی بل دوی باید تیتانوس ٹوکسوید باید هم والی تیتانوس ٹوکسوید چکم دی آغا اکی ویمینیتی تولی دیم او امینو کلو گولی چکم دی آغا نر چک دی بیگ ٹوکسوید مولا بیکڑی دی مخیلی چکم شوی دی آغیر از کم مخنیوائی دی شکم دو دیتنو گا امینو کلو گولی مور سر ورکو در کم تا تیتانوس ٹوکسوید ورکو او ماریس دا پسند که ڈیزپام انکلوژن شکل سر ورکو اور درخت افتو دو دوستا زمانا شی انٹی بیٹک ورکو ورکو پینسل پینسل پریسٹل پینسلین ورکو ورکو او میٹرون ڈازول ورکو ورکو او بل ماریس دا کلو کمازین هم ورکو ورکو او نو بل دوا چی دا دوتون دو خاطر پا کلوپین بید هم دو تو ورک بچی سین و حالاتو که دادو آزار بیو زیاد سرامی خواه حالات که چه مریض تبا اولاری شدید تبا اولاری ورسر یا پا دانتان در دیدون پا اول آبتا که دوی کارا دارین پیداشی آوی را داوی چه زخم دا اصاب سر دیر نیشدی وی رو پا دو مریضانو که لکه تانو ساندار کرا و یومین پا رو کدی را دیتر کمپیکیشن چه دادو دی آوی که پرکچر دی چه در دیر دو باوری ندودوی آدو کی مانی دی ورسر همدارنگا بلده نوان که یو بلی چلا دی چه کم دی آقا که می فیلر دی چه دار در یوریا دی کاش پرمانس کی گا مریض پختلو دی خبر وزیفه دلاس آور که بل اسپیریشن نمونی را چه اغم
duke o common chilate andaranga mari serish tarit filler vote pulmonary embole chidare complication idi mudama maridan falehada bay arama mugityo sa talshi tiare vi bay dwarta shur bay ne vi de kadali sara de tambe sara de contraction idi ati ki mari odia tor sara samiti kharabi ni no da namge o tetanus mariz ne inshallah umed de ce vă deschideți. Thank you.